علیکم مینا والے امید تارم چې تاسو بټو روغ جوړ به وي زما تاسو ته یاد وی چې په کوار کې د واده په ورځ باندې او څه ټیم کې چې جن چړو په دغه ټیم کې عزت منو د واده زلمی په ګاډي کې چا بی ګنا او بی دردۍ سره قتل کړو امینا والے نن هغه قاتل گرفتار شولو هغه د قاتل خبر تاسو سره موږ په دې ویډیو کې شریکو کو دغه قاتل لا اخر ولې دومره پیسې چا ورکړي دغه د واده زلمی وجلو ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریکو ما ساده ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پورې معلومات تر ورسیږي دې معلومات نه مخکې راغلې چې تاسو ته د یادګینه حکم تاسو کو چارې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نه وي چینل ہم نے بھی سبسکرائب کرے مہربانی ہو کر تھا زمین دار نیوز کلک چینل دے سارا سبسکرائب کرے خواہ کہ وہ سارا تٹھا لئی نشان ہوئے چھے خواہ یہ انہیں معلوماتی ویڈو تاسو تا پاسانی باندی دروہ سی گی عزت منو خارہ ہوئے اس داغشان تی بی گناہ کتنو نکی گی چھے تیرہ ہوئے عزت منو سنگا پا کوات کے وادو پاورس مانے چھے سٹم کی ظلمی جن جرولو افزان دی زندگی سازا ہوئے هغه ورځ باندې عزتمنو او په هغه ټیم باندې د جنج په وخت کې عزتمنو د واده زلمی چا بی دردۍ سره په ګاډي کې ویشتلو بیا عزتمنو د قاتلان خو هم نه معلومېدل او ډېرو کسانو بیا عزتمنو دغه غوښتنه هم کوله چې دا دغه خپلې ښځې د یار په واسطه باندې وجلی دی نو والو خلکو قسمه قسم خبرې کولې چې ویلې کېږي چې نن هغه قاتل گرفتار شو او دغه قاتل له دغه د واده زلمی د ښځې چې کومه یوه ناوې ده نو دغه قاتل ته پیسې ورکړی وي چې دا زما خاوند یعنې قتل کړه نو وایه چې موږ خبره موږ چې په خپله من د دې نه خبر شو نو موږ چې خپلې مینه وایو چې دغه خبره شریکه کړه چې دا خبرونه دروغ دي په دې کې څه رښتیا نشته دی هېڅکله یوه ښځه داسې نه شي کولی چې د خپل د خاوند په سر باندې پیسې ورکړي او خپل خاوند ووجني اللہ تعالیٰ دے نو مسلمان دے داسی خادیسی نو ساتی زمانگو دے سی عزت من تن ننو زی معلومات دے دیزی پوری نوی معلومات دے پا دے سا زمان دا نیوز کلک چینل دے سا سبسکرائب کئی خواکی و سا دا تھالی نشانو وخی خواہی و نوی معلوماتی ویڈو تا سو تا پاسانی باندی درو ورسی